بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې زه ټول افغان ولس ته د مینې نه ډک سلامونه وړاندې کوم. زما د نننۍ بیانۍ موضوع ده بلوچ د تاریخ په رڼا کې نهمه برخه. ګرانو وطنوالو، په یو وخت کې به ایران دا ادعا کوله چې امریکا، انګلستان، پاکستان او سعودي عربستان له جندالله سره مرسته کوي، سره له دې چې امریکې هغه ترهګریز سازمان اعلان کړی و. په تیرو وختونو کې ایران او پاکستان د پولې په یوه او بله برخه کې د بلوچانو د پاسونونو په ځپلو کې لږ تر لږه لاسونه سره یو کړي وو، خو له ډېرې مودې راهسې دا مسایل دومره په یو ډول پاتې نه شو. په پاکستان کې جندالله چې د ایران د جندالله سره توپیر لري یو داسې سازمان دی چې د نورو پاکستانی ترهګرو سازمانونو لکه سپاه صحابه سره نږدې اړیکې لري. دا هغه سازمانونه دي چې شیعهګان په نښه کوي. دغه سازمانونه د ایرانیانو او د ډیرو نړیوالو شنونکو په وینا د آیس آی او د تش په نوم ډیپ سټیټ نورو برخو تر چتر لاندې جوړ شوي دي. د جندالله ډله د نړیوالو توریستي سازمانونو په فارس کې شامل ده، خو پاکستان له دې ډلې سره هم هغه لوبه کوي چې له طالبانو او لشکري طیبه سره کړې وه. اول یې طالبان په کال 1996 کې په افغانستان کې په قدرت کې راوستل او بیا په کال 2001 کې امریکې ته په حواله کړل، او اوس هم دغه لوبه د امریکې د خوشحولولو لپاره د لشکري طیبه سره شروع کړې ده. پاکستان د معمول په څیر په څو میزونو مختلفې لوبې کوي او ایران هم په دې هر څه پوه دي. نو ایران په سیستان بلوچستان کې د چابهار بندر جوړ کړ چې بحر هند ته د پاکستان له بلوچستان سره په پوله کې پروت دی. د چابهار بندر اقتصادي اغیزې د جیو پولیټیک په څیر ډېر زیاتې او په سیمه کې د هندوستان په څیر نوې لوبغاړي معرفي کړې دي چې اوس د چابهار په بندر کې افغانستان هم 15 میلیونه ډالره پانګوالي کړې ده. د چابهار له امله اسلام آباد او په غیر مستقیم ډول سعودي عربستان او چین هم په حقیقت کې درې لوی شیان له خطر سره مخامخ کوي، لکه د ستراتیژیکو ژورتیا خوب د تل لپاره له منځه تلل، په افغانستان باندې کنټرول له لاسه ورکول، او حتی د افغانستان په پوله کې د هند او د افغانستان په منځ کې اړیکې مضبوطېدل داسې ستونزې دي لکه چې دښمن ورله کورته راغلی دی. نو په ځانګړې توګه چین د خپلې سیاسي اقتصادي ستراتیژۍ د شنډېدو او یا لږ تر لږه د ډېر کمیدو خطر په وجه په دې وروستو کلونو کې په پاکستان سخت شرطونه لګولي دي. چین په ګوادر بندرګاه کې د میلیاردونو ډالرو پانګوالي کړې ده چې ستراتیژیکي اهمیت یې اوس د چابهار او د هند د شتون له امله د تل لپاره له خطر سره مخامخ دی چې د چین د سیالانو په څیر به هندوستان هم ورته اقتصادي او جغرافیایي ګټې ترلاسه کړي. له بلې خوا سعودیان چابهار ته د خلیج د هیوادونو لپاره د مستقیم ګواښ په سترګه ګوري چې باید له هر ډول وسیلې سره سم له منځه یوړل شي. په دې کې د بلوچانو او نورو ډلو چې د رژیم مخالف دي تمویل کول شامل دي. همدغه ستراتیژۍ په پاکستان او بنګلادیش کې په بریالیتوب سره په سیستان بلوچستان کې پلی کیږي، لکه د بنسټپالو مدرسو تقویه کول چې د سنی مذهبي هویت پیاوړی کوي او د چریکي ډلو لپاره د پوستو په توګه کار کوي. تهران به په ښکاره په سعودي، امریکا او آیس آی تور لګو چې په سیستان بلوچستان کې د بلوچانو چریکي ډلو سره مالی او د وسلو کومکونه کوي، او بل اړخ ته سعودیان په ښکاره توګه د تهران د بې ثباته کولو په هڅه کې د جیش العدل مالی کومکونه هم کول. د ټرمپ د سفر پر مهال شهزاده محمد بن سلمان بن عبدالعزیز ال سعود څرګنده کړه چې د تهران پر ضد جګړه به په سعودي عربستان کې نه بلکې په ایران کې کیږي. د سعودي د استخباراتو پخوانی مشر د امریکا او برتانیا له سفیرانو سره په پیرس کې لیدلی شوي وو چې د مختلفو ایران مخالفو او مختلفو چریکي ډلو له کسانو سره غونډې شوي وي. نو د سعودي دا ستراتیژي د اسلام آباد او بیجینګ دواړو لپاره یو خطرناک پیغام و.
سعودي عربستان پاکستان بلوچستان کې د چریکی ډلو څخه د پراکسی په توګه د کار اخیستلو لپاره چې به کومې پیسې پاکستان ته ورکولې نو د پاکستان ایسای به هغه پیسې په پاکستان کې د بلوچانو تر کنټرول لاندې ساتلو لپاره کارولې چې په هغې سعودي ناراضه وو خو پاکستان په هر ځای کې خپلې ګټې ترلاسه کوي د تهران د بې ثباته کولو لپاره د سعودي هڅه چې توکمیزې ډلې بغاوت ته په لاره واچول شي په بیجنګ کې په لویه کچه د توکمیز مذهبي شخړې ویره رابرسره کوله چې د سیپیک د چین پراختیایي ستراتیژیو باندې به ویجاړوونکې پایلې لرلې چې چین به له ډېرو ستونزو سره مخ شي نو دا په نظر کې د نیولو سره چې چینایي سرتیري به په بلوچستان کې یوازې په سیمه کې د چینایي ګټو او تاسیساتو د ساتنې لپاره کارول کېږي ځکه چې چینایان په هیڅ ډول هم وسلېوالې شخړه کې د ښکېل کېدو لیوالتیا نه لري خو په دې سیمه کې بلوچ یوازې هغه کسان نه دي چې په اسلام آباد یا بیجنګ کې د پام وړ حسابونه لري دلته د چین یو غرب مسلمانان او د پاکستان پښتانه داسې خلک هم شته چې د بل جبري اشغال پر وړاندې به بغاوت وکړي خو وخت بدلېږي او اتحادونه او تګلارې هم د هغې سره بدلېږي چین په نړۍ کې د یو لوی اقتصادي سیال په توګه امریکې ته میدان ته رادنګلی دي د نړیوالې نوې لوبې په جریان کې دوه ګروپونه دي امریکا او د هغې اتحادیان یو اړخ ته دي او پاکستان چین روس ایران او ترکیې بل اړخ ته دي سعودیان له ایران سره په مقابله کې ډېر لیواله وو او د همدې موخې لپاره خپل کارتونه لوبول دوی هڅه کوله چې له امریکې پیل کړي او نه یوازې لویدیز د ایران پر ضد راوپاروي بلکې بلوچ ازري او عربان هم د ایران پر ضد راوپاروي د ډونالډ ټرمپ په وخت کې د امریکې او د سعودي عربستان په منځ کې اړیکې ډېرې زړه پورې وې خو چې هر کله په 2 د اکتوبر کال 2013 کې یو سعودي ژورنالیست جمال احمد خشوګي چې د سعودي د دولت خلاف په استنبول کې د سعودي کونسلګری ته د واده کولو د کاغذاتو د دستخط کولو لپاره ننوتو نو بیا چا په سترګو ونه لیدو نو د هغه د مرګ تور د سعودي په شهزاده سلمان باندې ولګېدلو نو چې کله بایډن د ټول ټاکنو لپاره کمپاین کوو نو هغه په شهزاده سلیمان سختې نیوکې کړې وې نو چې کله بایډن د امریکې رئیس جمهور شو نو د امریکې او د سعودي اړیکې ډېرې ترینګلې شوې او بیا چې کله بایډن د سعودي په دوره راغلی وو نو د هغه په ښه توګه هرکلی نو شوې خو بیا چې کله د چین مشر شي جین پینګ او د روس صدر ولادیمیر پوتین سعودي عرب ته د سعودي په بلنه راغلی وو نو د هغوی چې په کومه کچه هرکلی شوی وو نو د هغې مثال نه میلاویږي چې دا د امریکې دولت ته یو پیغام وو نو ایران خو له مخکې د چین په جیب کې وو چې چین په ایران کې په 15 کاله کې د 400 میلیارد ډالرو د پانګوالۍ ژمنه کړې وه نو چین ایران او سعودي عربستان په یو مېز کېنول او 2 کاله وروسته دوی د یو بل په هېوادونو کې سفارتخانې خلاصې کړې له بلې خوا چې هر کله طالبان په کال 2021 کې په قدرت کې راغلل نو د خپلو سیاسي اقتصادي او ستراتیژیک ګټو په خاطر چین په افغانستان کې د پانګوالۍ له لارې هلې ځلې شروع کړې خو امریکا هیڅ اراده نه لري چې چینیانو ته اجازه ورکړي چې په سیمه کې په ارامۍ سره مېشت شي نو د بده مرغه د جنګ میدان به بیا افغانستان جوړېږي په حقیقت کې د سیستان بلوچستان په ختیځ کې د پاکستان په بلوچستان کې د احتمالي شخړې احتمال شتون لري د 2019 کال په اپریل کې د لومړي ځل لپاره پاکستان په ځینو لارو کې خپل عادي سیاست بدل کړو او په ښکاره بلوچ راجی اجوهی سنگر براس تورن کړو چې له ایران څخه عملیات کول په ورمړه کې 14 پاکستانی امنیتي ځواکونه ووژل دغه وخت د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی ادعا کړې وه چې د ده هېواد د براس د روزنیزو کمپونو او لوجستیکي اډو په اړه د ایران استخباراتو ته معلومات ورکړي وو خو ایران د دغې ډلې پر ضد هیڅ عمل نه دی کړی تر دې وړاندې پاکستان تل په ښکاره ډول ایران له نومولو ډډه کړې وه او هندوستان به په ایران کې د پاکستان د بلوچستان د چریکي ډلو د فعالیتونو په ملاتړ تورن کوو پاکستان به دا ویل چې هندوستان ته تهران اجازه ورکوي چې دا هېواد د پاکستان ضد فعالیتونو لپاره د مرکز په توګه وکاروي او په پاکستان کې
د شیازه دلو لمنځ وړلو او جګړې لپاره د بلوچو وسلوالو د ملاتړ او روزنې اسانتیاوې برابرې کړي. د چین پاکستان اقتصادي دهلیز سیپیک هغه دلیل دی چې ولې اسلام آباد د دې خاورې د یوې برخې په اړه خپلو اتباعو ته د فکر کولو پرته د جګړې لپاره چمتو شوی دی. په یو وخت کې مرحومې عاصمه جهانګیر په یوه مرکه کې ویلي وو چې بلوچستان زموږ کالونی نه ده، موږ باید له خلکو سره په درنښت چلند وکړو. د پاکستان د بشري حقونو کمیسون د پاکستان په امنیتي ځواکونو او استخباراتي ادارو غږ کړی و چې د اساسي قانون او د آئین په چوکاټ کې دی په بلوچستان کې فعالیت وکړي. د بشري حقونو کمیسونونه د پاکستان د اړخه د دوامداره سرغړونې په اړه د اعتبار وړ راپورونه شتون لري چې په هغې کې د خلکو جبري ورکول، په خپل سری نیول، شکنجه او له قضا څخه بهر وجنې شامل دي. د بشري حقونو کمیسون غوښتنه کوي چې د فرنټیر کور اف سي او استخباراتي ادارو انتظامي مشران دي خپلو ځواکونو ته سخت اخطار ورکړي چې د بشري حقونو د سرغړونې څخه ډډه وکړي او که کومه سرغړونه وشي نو مرتکبین دي عدالت ته راوستل شي، خو په دې کې هیڅ هم په پام کې نه دي نیول شوي. بلوچستان د اقتصادي او جیوپولیټیک له نظره د پاکستان لپاره یو مهمه ستراتیژیکه سیمه ده. دا ولایت له افغانستان او ایران سره او په سویل کې د عرب سمندر په غاړه د 900 کیلومترو په اوږدو کې ګډه پوله لري. د پاکستان امنیتي ځواکونو او کشفي ارګانونو خپلو ناقانونه کړنو له د دوام ورکړو له امله ډیموکراتیک بهیر ته ډېر زیات زیان رسولی دی او خلک یې نور هم بېلارې کړي دي. خو لکه څنګه چې دا کافي نه وو، نو د بې عدالتۍ یو بله داسې بڼه رامنځته شوې ده چې پېژندل یې ډېر زیات ستونزمن دي، ځکه چې دا په ښکاره ډول یو ښه کار یعنی د اسلام او د پاکستان د پرمختګ په څېر یاد شوي دي. د استعمار او نیو استعمار کلمې د بلوچستان په اړه په بحثونو کې په مقرر ډول اورېدل کېږي. بلوچستان د پاکستان د فوج یوه قانوني ده چې دا په نننۍ نړۍ کې نشي کېدلی، خو په بلوچستان کې هم دا کار روان دی. بلوچان او ډېر نړیوال سرهونکي هم په دې باور دي چې سیپیک به په پاکستان کې د برطانوي ایسټ انډین کمپنی کردار ادا کړي، لکه څنګه چې هغوی د هندوستان د فتح کولو لپاره کړي وو، لومړی سوداګر، بیا عسکر او بیا په هندوستان قبضه کول. او هم دا کار به چین د سیپیک په نوم د پاکستان سره کوي. د سیپیک پروژه چې د چین او پاکستان ترمنځ د شاتو په څېر خوږه او د سمندر په څېر ژور ملګرتیا څخه زېږېدلې ده، په حقیقت کې د چین د یوې لویې طرحې یوه برخه ده. په یو وخت کې د پاکستان د پرمختیایي چارو وزیر احسن اقبال ویلي وو چې د چین او پاکستان ترمنځ اقتصادي دهلیز سیپیک د اټومي وسلو د پراختیا پروګرام په څېر ډېر زیات مهم دی. یو کمربند سړک او بی او آر او د یوې لارې نوښت بی آر آی چې موخه د ریخمو پخوانۍ لاره بیا رغول او پراخول دي. چینایانو ډېری وختونه دې پروژې ته د پرمختګ د کار د دوام په توګه اشاره کړې ده او دا د چین د ډېر لوی پلان برخه ده. چې کله دا یو ځل بشپړ شي نو دا به 5 هیوادونه او د نړۍ یو په درېیمه برخه نفوس، د نړۍ 50% جی ډی پی او د نړۍ د انرژۍ د زیرمو 50% برخه ولري. په دې کې شاوخوا 900 د زیربناو پراختیا پروژې شاملې دي او نږدې 1.3 تریلیون ډالرو پانګوالۍ ته اړتیا لري. د ریښمو په نوې لاره کې لکه څنګه چې د بیجنګ لخوا اطرح شوې ده، د لویو لارو او اورګاډي پټلۍ، د تیلو او ګاز پایپلاینونه، د انرژۍ د تولید نورې فابریکې او د ځمکې او سمندر د نښلولو شبکه شامله ده. د ځمکې د شبکې د پیل نقطه به د چین ژیان ښار وي، لکه څنګه چې دا د ریښمو د لرغونې لارې لپاره و. له هغه ځای به دوه جلا سړکونه پیل شي، دوی به په مسکو کې سره یو ځای کېږي او له هغه ځای به د اروپا ښارونو او بندرونو ته ورسیږي. لومړی سړک باید د چین او قزاقستان څخه مسکو ته لاړ شي، په داسې حال کې چې دویمه لاره به د منګولیا او د روسیې له سویل څخه تیریږي چې د روسیې پلازمېنې ته به ورسیږي. د ثانوي دهلیز په کارولو سره به دا د ایران او ترکیې څخه تیریږي مخکې له دې چې په بوداپست کې پای ته ورسیږي. د سمندري لارې په نظر کې نیولو سره به
د ختیځ تین بندرونه د ختیځ، جنوب ختیځي آسیا، ختیځي افریقا او لویدیځي آسیا له مهمو بندرونو سره ونښلوي. د استانبول، یونان او ویدیس له لارې به بحیرا روم ته ورسیږي او د روټرډم او هامبورګ په بندرونو کې به پای ته رسیږي. خو په ښکاره ډول دا ټول په چین کې دننه او بهر نه ختمیدونکو بحثونو ته اړتیا لري. د تاریخ په اوږدو کې د ریخمو لرغونې لاره د آسیا د لویدیځ د استعمار کلي وه او ډېر خلک داسې دي چې د چین بی ارائی ته د استعمار د ورته وسیلې په توګه ګوري. دوی د چین د پراختیایي اهدافونو څخه هم ډېره زیاته ویره لري او دا چې بیجنګ د نړۍ د تسلط لپاره هڅې کوي په آسیا کې به هیڅوک هم هېر نه کړي چې په تیرو وختونو کې د برطانیې تسلط د سوداګرۍ او تبادلې په بهانه پیل شوی و. له بلې خوا د چین جارحانه او سخته اقتصادي پالیسي چا ته هم د منلو وړ نه ده، لکه نه امریکې ته او نه د هغوی ملګرو ته او په تېره بیا اماراتو او هندوستان ته. د بحرهند، بحر الکاهل او بحیر عرب پورې د کنټرول او د خوښې لاسرسي لپاره لټون د هغو هیوادونو لپاره چې اغزبین شوي دي سیاسي او جیو ستراتیژیکي دواړه د پام وړ ستونزې رامنځته کوي او د طاقت په لوبو کې د اتحاد او توازن ګډوډۍ رامنځته کوي. په هر صورت ځینې شننکي په دې باور دي چې د پروژې لویه برخه به د تیورۍ په ډګر کې پاتې شي او یوازې د پام وړ ساختمان به د اول او دویم دهلیز وي چې دا ډېر زیات ستر ستراتیژیک اهمیت لري او بیجنګ ته ډاډ ورکوي چې منځنی آسیا، منځنی ختیځ او افریقا ته د لاسرسۍ یقین ورکوي. دغه دواړه ځانګړې لارې د چین په لویدیځ کې پیلیږي چې د چین دا سیمې پرمختګ ته ډېره سخته اړتیا لري. سربیره پر دې دا په دې سیمه کې د مختلفو پروژو اړوند د خبرو اترو تر ټولو اسانه لارې دي، ځکه چې د چین د دې لارو اړوند په خبرو اترو کې هیڅ یو هیواد هم د متحده ایالاتو سره نږدې اړیکې نه لري چې په دې کې د منځنی آسیا جمهوریتونه، روس او پاکستان شامل دي چې له واشنګټن سره اړیکې له اوږدې مودې راهیسې خراب دي. په حقیقت کې د بی آر آی لومړۍ برخه چې پرانستل شوې وه د پاکستانیانو او چینایانو دواړو لخوا په ډېره مینه سره د سی پیک په نوم یادیږي چې د بی آر آی لپاره د پایلټ پروژې په توګه وړاندې کړل شوې وه. د سی پیک پروژه د لویو لارو، اورګاډي او د انرژۍ د فابریکو یوه داسې لړۍ لري چې د شینجیانګ د کاشغر سیمه د بلوچستان له ګوادر سره نښلوي. د اسلام آباد او بیجنګ ترمنځ د تړونونو له مخې چین د کراچۍ او لاهور ترمنځ نوې لویه لار جوړوي، د قراقم لویه لار هم بیا رغوي. له ایران څخه تر ګوادر پورې د ګازو پایپ لاین نصبوي او د پاکستان د انرژۍ د کمود د حل لپاره د برېښنا نوې فابریکې جوړوي. سربیره پر دې چین به د ډبرو، سکرو او ګازو پر بنسټ د انرژۍ د نورو سرچینو په پراختیا او په پاکستان کې د تیلو او ګازو پایپ لاینونو په جوړولو کې مرسته وکړي. په ګلګت بلتستان کې د مخابراتو د پراختیا لپاره لا دمخه د 800 کیلومتره آپټیکل فایبر کیبل کیښودل کیږي، کوم چې په لوی پلان کې د خصوصي اقتصادي زون په توګه ټاکل کیږي. له بلې خوا د خلیج او بحیره په لور د خوخي کړکې د ګوادر بندر دی. په دې پروژه کې د چین پانګونه 50 میلیارد ډالر اټکل شوې ده او د پاکستان په وینا دا به جی ډی پی 2.5% زیاته کړي او په زرګونو دندې به پیدا کړي. د چین لومړی سمندري جهاز لا دمخه ګوادر ته راغلی و او په بلوچستان کې د چین او پاکستان بیرغونه یو له بل سره ځوړند شوي و. خو د حکومت تر څنګ په پاکستان کې هیڅوک هم د چین په ژمنو باور نه کوي. د بلوچ غږ ټولنې د مشر منیر منګل په وینا چین د هند په بهر کې هغه بندرونه چې پکې پانګونه کړې ده د ملغلرو د تار په نوم یاد کړی دی. د چین دولتي شرکتونو په پاکستان، سریلانکا، بنگلادیش او میانمار کې سوداګریز بندرونه تمیل کړي دي او بیجنګ دا اعلانوي چې دا بندرونه په ځانګړې توګه د ګوادر بندر به د دودیز جهازرانې د هغو سمندري لارو لپاره استعمالیږي چې د چین په وچه کې تړلي لویدیځ ولایتونه د هند په بهر کې د سمندري سوداګریزو لارو سره ونښلوي.
د ګوادر بندرګاه به په حقیقت کې د هند سمندر ته یو شمیر سمندري داسې نقطې چمتو کړي چې د اړتیا په صورت کې به یې د چین سمندري ځواک وکاروي. خو چینایان دا ډول اداوې ردوي او استدلال کوي چې په دې پروژه کې د چین پانګونه فوجي اړخ نه لري. په دې کې شک نشته چې په ګوادر کې د چین ګټې له فارس خلیج څخه د دوی د انرژي عنوان له سمندري جهازرانۍ له خوندیتوب څخه نه یوازې لوړې دي، بلکې دا تاسیسات کولی شي چین ته د فارس خلیج په سیمه کې د متحده ایالاتو د سمندري فعالیت او همدارنګه د هندوستان د سمندري فعالیتونو د څارنې لپاره مخکښ اډه چمتو کړي. په بحیر عرب کې ګوادر د ابنای هرمز تنګې سمندري لار ته چې د عمان خلیج او د فارس خلیج ترمنځ موقعیت لري ډیر نږدې دی، چې دا لاره د سوداګرۍ او نظامي پلوه د ځمکې د یوې ډېرې مهمې پوستو څخه ده، ځکه چې ابنای هرمز د فارس خلیج څخه د هند بهر ته یوازینۍ سمندري لاره ده چې دا د جیو ستراتیژیک موقعیت ډیر مهم کوي، ځکه چې ایران د ابنای هرمز په شمال ساحل کې دی او متحده عربي امارات او عمان په سویل ساحل کې دي. په دنیا کې د ورځې 90 میلیونه بیرله تیل مصرف کیږي چې په هغې کې هره ورځ 40 میلیونه بیرله تیل یوازې د ابنای هرمز له لارې تیریږي. نو ګرانو وطنوالو، اوس به بیرته بلوچستان ته راشو. د سیپیک څخه زیاتې پرمختیایي پروژې د بلوچستان د اوسیدونکو لپاره یو بل لعنت ثابت شوی دی. د لویو لارو او د بندر د زیربناوي د جوړولو لپاره ځمکې پکار وي، نو پرته له دې چې د هغې ځمکو پیسې حقیقي مالکانو ته ورکړل شوې وي، بلکې هغه ځمکې د مالکانو نه غصب شوي دي، او د هغې غصب شوو ځمکو پیسې د پاکستان پنجابي جنرالانو، بیوروکراټس او سیاسي اشرفیه په خپلو جیبونو کې اچولي دي. سربیره پر دې په بلوچستان کې د بلوچ لپاره ژمنې شوې دندې د ځایي خلکو پر ځای د پاکستان له نورو صوبو په ځانګړې توګه د پنجاب څخه وارد شوي کارګرانو ته تللي دي. یوازې په دغه ولایت بلوچستان کې د چینایي کارګرانو او پانګونې د ساتنې لپاره 15,000 پاکستاني فوجیان ګمارل شوي دي. بلوچان وایي چې سیپیک نه یوازې یو اقتصادي پروژه ده، بلکې دا یو فوجي پروژه هم ده. پاکستانیان او چینایان دا یو اقتصادي پروژه بولي چې خپل فوجي او ستراتیژیک اړخونه پټ کړي دي. د بلوچستان د ټولنیزو سیاسي شرایطو له امله سیپیک یو اقتصادي پروژه نه ده، حتی چې د پاکستان فوجي او سیاسي اشرافیان هم په دې ښه پوهه دي، خو هڅه خپلې خپلې ګټې په نظر کې نیولې دي او ساده بلوچ ولس پکې تباه کیږي. د ملي مسلک پراختیا ټولنه نیشنل کیریئر ډیولپمنټ اسوسیشن NCDA او د سیپیک واک او اختیار د پاکستان فوج په خپل لاس کې ساتلې دي چې دوی په مستقیم ډول د بلوچستان ساحلي سیمې کنټرول کړي تر څو خپلې نظامي اډې د خوندي کولو لپاره په میلیونونو پنجابي او هان چینایان مشته کړي او د ډیموګرافیک بدلونونو پلی کولو سره هغه سیمې په دایمي توګه مستعمره کړي چېرته چې په پټه د ځمکې لاندې د ابدوزو اډې او سمندري اډې جوړیږي. په داسې حالاتو کې چین کولی شي چې د بلوچستان په ساحلي سیمو کې اډې وساتي، لکه څنګه چې په ورته ډول روسیا د ختیځ اروپا په زړه کې کالینینګراد ساتلې دي. پاکستان ګوادر او د بلوچستان نورې ساحلي سیمې د چین په کالینینګراد بدلوي چېرته چې له مخې په سیمه کې تر ټولو زیات فوجي مرکزونه او اډې شتون لري او په جیوانی، سومیانی او نور سیمو کې نوې اډې جوړې کړي. خو په سیمه کې د چین پاکستان اړیکې او د ګاونډیانو پر وړاندې د دوی جنګیالي جاریت ټولې نړۍ ته معلوم دی. خو یو ځل چې د سیپیک نظامي اهداف ترلاسه شي، نو بیا به په جیوانی او اورمړه کې د اډو جوړول او په سونمیانی کې د ځمکې لاندې سبمرین اډې جوړول پیل شي، کوم چې به د چین او د پاکستان سره مرسته وکړي چې د سمندر د لارې هندوستان محاصره کړي. نو په جیو پولیټیکل لحاظ به د سیپیک لومړی زیان بلوچستان وي او بیا به هندوستان او د لویدیز هیوادونه وي. نه یوازې دا، بلکې امریات د بشري حقونو سرغړونې، د چاپیریال مسلو ته نه پاملرنه د چینایي پروژو سره تړلې ستونزې دي. د ګوادر میگا پراجکټ له پیل سره د بلوچو ښځو ژوند د تل لپاره بدل شو.
دوی د دې ستر ناورین جبري بې ځایه کېدو جبري روکېدو شکنجه کولو جنسي تېری وجنې له بدن نه د ازادو ویشتلو پرته مسخ شوي جسدونه د بهرنیو بیرغونو نښو او میش ځایونو لپاره په بشپړ توګه چمتو نه وو. په ګوادر کې به ډېرې ښځې د کبانو نیولو لپاره ژورو اوبو ته تللې، خو نیواګر د دوی د کورونو او د بهر په څنډه کې دیوالونه جوړ کړي دي. دوی ته د کبانو اوبو ته د تلو اجازه نه ورکول کېږي او دې بیچارهګانو له سیمې څخه د وتلو امرونه ترلاسه کړي دي. د پاکستان له اړخه د بلوچ د خاورې د استحصال او لوټلو لپاره د بلوچ اولس د زرینو شګو او سپینو زرو ساحلونو په زرهاو کلونو د ملکیت احساس ناڅاپه یو بوږنوونکی خوب شو، لکه چې یو ماشوم د مور له غېږې څخه جدا شي. د انکورا کور بند د ګوادر ښار ته د تازه اوبو رسولو سرچینه ده. دا بند د یوې چینایي کمپنۍ لخوا اشغال شوی دی او د ګوادر 3000 خلک د تندې له لاسه مړه کېدو ته پرېښودل شوي دي. په سوشل میډیا د ګوادر د ښځو او ماشومانو ډېر پیغامونه روان دي چې د څښلو د اوبو غوښتنه کوي. چاپېریال د یوې مېرمنې لپاره لومړنۍ اړتیا ده چې خپل ماشومان په خوندي هوا، خاوره او اوبو کې وروزوي. مګر له بده مرغه دا د پاکستان او چینایانو وروستۍ لومړیتوب دی چې د بلوچانو د ملغلرو په څېر پاک او ښکلې ساحل ته د 15 لکو نور خلکو د راوستلو ناپاک پلانونه لري، چې دا به نه یوازې د بلوچو دیموګرافیک او هویت له منځه یوسي بلکې چاپېریال به هم تباه او برباد شي. چینایي او پاکستانی بیړۍ په بېرحمۍ سره د بلوچو په سمندر کې کبان نیسي. بلوچ هیڅکله هم د مۍ څخه تر د اګست د میاشت پورې کب نه نیسي، ځکه چې دا د کب د بیا تولید وخت وي. مګر د بده مرغه نیواګر دې ته هیڅ ارزښت نه ورکوي. دوی په ټولو موسمونو کې د تارونو جالونه کاروي تر څو په اوبو کې هر ژوندی وجود ونیسي چې د څو ډولونو شیانو شتون له خطر سره مخ دی او د هغوی د استوګنې ځایونه له منځه وړي. د ډبرو سکرو څخه د برېښنا تولید د سیپیک یو بل وژونکی نوښت دی. چینایان د خپل چاپېریال له ککړتیا وروسته په ګوادر کې د ډبرو سکرو د برېښنا فابریکې نصبوي، چې دا د پارس له تړو څخه سرغړونه ده. پاکستان د اټومي وسلو د نه خپرېدو په اړه د ملګرو ملتونو کنوینسیونونو ته هیڅ اهمیت ورنه کړو او په بلوچستان کې 15 اټومي ازموینې وکړې. په بلوچستان کې ډله ییزې تباهي اټومي وسلې پټې کړې دي او نړۍ ته هیڅ حساب نه دی ورکړی. دوی د پارس تړون ته هیڅ اهمیت نه ورکوي، خو د بده مرغه نړۍ په دې خاموش ولې پاتې ده. او دا یوازې په بلوچستان کې نه کېږي، دا په حقیقت کې په ګلګت بلتستان کې هم پیښیږي چې د حکومتي سرتیرو لخوا د نظامي اشغال لاندې یوه بله سیمه ده. د چین او پاکستان د دوستۍ د لارې په اوږدو کې 3/4 برخه سیمې له کړکېچ سره مخ دي. د چین په سینجیان کې د یوغور مسلمانانو اقلیت په سیستماتیک ډول ځپل کېږي او دا د پام وړ ده چې څنګه پاکستان معمولا په نړۍ کې د خپلو مسلمانانو سره د پیوستون او د هغوی د حقونو په څرګندولو کې دومره لوړ غږ پورته کوي، خو دوی په چین کې د ایغور مسلمانانو سره چې چین کوم ظلمونه کوي د هغه مسلمانانو د ملاتړ په حقله یوه کلمه هم نه وړاندې کوي. د سیپیک دهلیز د ګلګت بلتستان په اوږدو کې تیریږي، چېرته چې پاکستان د شیعهګانو په ځپلو کې ډېر لوی رول لوبولی دی. پاکستان دا سیمه د خپلو سرتیرو سره اشغال کړې ده او د خلکو اړتیاو ته په بشپړ غفلت ښودلی دی. سیپیک د پاکستان له ګلګت بلتستان او له کشمیر څخه تیریږي او بلوچستان ته رسیږي، چې هغه یو بله لانجه ده، ځکه چې هندوستان د دې سیمو دعوهګر دی او بل د بلوچستان اوسیدونکي ځان پاکستانیان نه بولي. د پاکستان د جوړېدو پر مهال دا ولایت په زور د پاکستان سره شاملول هغوی بلوچستان د اسلام آباد مستعمره ګڼي. نو دې لانجو او ستونزو د سیپیک راتلونکي په خطر کې اچولې ده. د چینایانو دا خیال دی که چېرته هندوستان خپله اشغال شوې خاوره ګلګت بلتستان او کشمیر د پاکستان نه واخلي نو سیپیک به له منځه ځي. نو د دې د مخنیوي لپاره چین نورې هلې ځلې شروع کړې دي او د افغانستان سره خپلې اړیکې مضبوطې کړې دي، چې د ګلګت بلتستان او کشمیر د لارې پرته
د افغانستان په لاره گوادر ته ځان ورسوي. خو اوس دلته د چین بلې لوبې ته ګوري. چین د بین المللي رورولې دا خبره مني چې افغانستان په رسمي توګه ونه مني، خو د بین المللي رورولې دا خبره نه مني چې کله د افغانستان دولت په رسمي توګه نه وي منل شوی نو هغلته به یو هیواد هم پنګوالي نشي کولی. خو چین په افغانستان کې پنګوالي ځکه کوي چې اوس چین د طالبانو د دولت نه کمې پروژې اخلي، نو په هغې کې د چین بل یو سیال هیواد هم نشته. نو دا پروژې چین د افغانستانه په ډېر کم قیمت او د افغانستان لپاره په سختو شرطونو باندې اخلي. د افغانستان لپاره یو هیواد هم د افغانانو د ګټو په خاطر کار نه کوي. هر یو هیواد خپلې ستراتیژیکي او اقتصادي ګټې په نظر کې نیولې دي. اوس په نیویارک کې د ایران په غوښتنه د ایران د بهرنیو چارو وزیر سید عباس عراقچی او د هغه د چین او روسي سیالانو وانګ یی او سرګی لوروف او د پاکستان د دفاع وزیر محمد آصف د دریم ځل لپاره د افغانستان د وضعیت په اړه څلور اړخیزه غونډه وکړه. دا غونډه د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلې د نه اویایمې غونډې په څنډه کې په 21 دسمبر کال 2023 کې د ایران په غوښتنه په هغې هوټل کې چې د ایران د بهرنیو چارو وزیر په کوسیدو ترسره شوه. دې وزیرانو په افغانستان کې د ترهګرۍ اړوند د امنیتي وضعیت په اړه ژوره اندېښنه څرګنده کړه او یادونه وکړه چې په افغانستان کې میشت ترهګرۍ ډلې لکه داعش، القاعده، د ختیځ ترکمنستان اسلامي غورځنګ، تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي، جیش العدل، د بلوچستان لیبریشن آرمی بیلې او په سیمه کې د مجید بریګیډ په شمول نورې ورته ډلې نړیوال امنیت ته په دوامداره توګه جدي ګواښ دی. نو هم دا ټول تورونه خو امریکا په نړۍ کې د هغې ملګري او ناټو هم د طالبانو په دولت لګوي، نو بیا خو په دې ټولو کې د افغانستان لپاره هیڅ توپیر پاتې نه شو او د افغانستان اړوند دا ټول سره لاس لستوڼی دي. په داسې حال کې چې طالبان د دې تورونو د تل لپاره په سختۍ سره غندنه کوي. خو د نیویارک په دې غونډه کې د یو هغه ترهګر سازمان ذکر نشته چې کوم د پاکستان د فوج او آی اس آی د اړخه روزل شوي دي او په پاکستان کې د بلوچو او د پښتنو په سیمه کې او په افغانستان کې ترهګرۍ کوي. نو د افغانستان دولت له هم پکار دی چې په خپلو بیانو کې لږ د احتیاط نه کار واخلي او د دې ډول خبرو نه ډډ وکړي چې د دې هیواد سره زموږ ښې اړیکې دي او د بل هیواد سره اړیکې خرابې دي. د دې نه پرته په دې غونډه کې وزیرانو په افغانستان کې د یو ټول شموله او پراخ بنسټه حکومتوالۍ د سیستم د جوړولو پر اهمیت ټینګار وکړو چې د افغاني ټولنې د ټولو برخو د ګټو او هیلو انعکاس وکړي. نو په روس، چین، ایران او پاکستان کې ټول شموله حکومتونه شتون لري چې کله په کال 1979 کې په ایران کې انقلاب وشو نو په اولنی 2 ساعته کې 15,000 د ترشیو دولت کسان اعدام کړي وو او بیا به د ایران انقلابي کونسل پریکړه کولې چې دومره کسان پاسې کړي، نو تقریبا هر ورځ به 1,000 کسان اعدام کېدل. له بلې خوا په چین او په روس کې د ټول شموله دولت په هکله څوک خبرې قدر ته کولی شي چې په پاکستان کې 15 کاله نظامي دولت وو او اوس هم په پاکستان کې هر څه د پاکستان د پنجابي فوج په لاس کې دي، نو د هغې اړوند ولې خبرې نه کېږي؟ په پاکستان کې 1 جنرالان دي او 38 پکې پنجابیان دي، 9 پکې هغه سکتران دي چې د پاکستان ټوله بیوروکراسي مخ په وړاندې بوځي. نو په هغې کې 3 پنجابیان دي، نو د پاکستان دولت ټول شموله دولت دی. بلکې اوس په پاکستان کې ټول ټاکنې وشوې او په هغې کې عمران خان ټول ټاکنې ګټلې دي، نو هغه په جیل کې دی او چې چا ټول ټاکنې بایللې دي نو هغه په دولت کې دی. خو زه د طالبانو مشرتبه ته یوه خبره کول غواړم چې د تاریخ په اوږدو کې چې کله موږ لر او بر یو ځای وو نو چا راته هم زړه نه شو ښه کولی. د افغان اولس او افغان وطن بدبختي دا ده چې موږ افغان اولس په خپل منځ کې سره ویشلی شوي وو، نو ځکه نن زموږ خبره په نړۍ کې هیڅوک هم نه اوري. نو که تاسو غواړئ چې زموږ د افغان اولس خبره دي په نړۍ کې څوک اوري، نو په ډاګه د ډیرونلاین نه واخله تر د اباسین او د مارګلۍ د غرونو پورې په خپله ځمکه دعوه وکړئ، د دنیا هر یو فورم ته خبر ورکړئ او په ډاګه په رسنو کې ووایئ چې زموږ د ډیرونلاین نه واخله تر د اباسین پورې 1,01,000 مربع کیلومتر ځمکه پاکستان اشغال کړې ده او نور افغان اولس که په زور وي او که پر ځا خپله ځمکه واپس د پاکستان نه اخیستل غواړي. او طالبان وروڼو د دې دعوې لپاره
چې د کوم قانوني حقوقي کاغذونو خبره ده، نو هغه ټول کاغذونه زما سره شته او د تاسو له درکولی شم. نو داسې به د ټولې دنیا سترګې ستاسو اړخ ته راوړي، ستاسو په غوښتنه به په ټوله نړۍ کې بحثونه شروع شي. نو بیا هغه هیوادونه چې څوک دا مني چې پاکستان په حقیقت کې یو ترهګر هیواد دی او د پاکستان د لاسه دا ټوله سیمه د ستونزو سره مخامخ ده، نو هغوی به هم د طالبانو د دولت سره په تماس کې شي او د راتلونکي لپاره به یوه مشترکه ستراتیژي جوړه کړي. تل دې وي د پښتنو او د بلوچو په منځ کې تاریخي ورورولي، مینه او محبت. ګرانو وطنوالو، اوس به په لویه لاس پارم. تل دې وي د اباسین او د مارګلي د غرونو نه تر د امو دریا پورې زموږ د پلار نیکه ګران خوږ او ګلالي وطن لوی افغانستان، د ازادۍ په هیله، مشال خان ټکر.